دا مسلمان سره یو ظلم کوي اگر چې دوی وایي چې دا موږ اقتصادیات په دې باندې خکېږي څه کېږي خو که اقتصادیاتو ته وګورو که هر څه ته وګورو بل طرف ته خبره د کفر او د اسلام ده نو دا خو ښکاره طور باندې علل اعلان یعنی په زور باندې د کفار ملګرتیا ده او د مسلمان مخالفت ده نو موږ هیڅکله چې هر څنګه وخت هم راشي موږ د مسلمان د مقابلې لپاره نه اقتصادیاتو ته کتی شو نه بل څه ته کتی شو موږ صرف او صرف اسلام ته ګورو دا د اسلام مخالف یو کار دی جی بالکل مسلمان جی دا غن مسلمان ته دا درس نه ورکړ شو چې تاسو بی ګناه خلق تاسو هلاک کړي وخت ماشومان هلاک کړي اسلام دا غد چې کوم روان جنگ کې ماشومان زنانه بوډاګان گیر شي هغه ته به امن یغو ته سنویل کېږي نو هغه اسلام کې دا درس نه شته تاسو عملي او کې دشتګر وکړي